السلام عليكم محترم ګران ورونو، ما چې کومې خبرې کړې او کومې ویډیوګانې مې کړې دي او چا راباندې کړي، زه هغه لم دوا غواړم، هغه لم د هدایت سوال کوم چې الله دې هغه ته هدایت وکړي، الله دې ما ته هدایت وکړي. او ما چې کوم څه ویلي دي که نه، نو زه د دوا ځای کې پروت یم، ما خیرې کړې دي، ما له خیرې نه دي مناسب، زه یو فقیر بنده یم، خدمتګار بنده یم، عمرې او وجې نو خدمت کوم. نو دې دپاره زه محمد زمان قاري صاحب زما سر خلاص کو. هغه ما ته وویل چې مولانا بزیر رحمان صاحب نه وې، د پټکې به دې نه وې، د پټکي تحفظ به دې نه وې، د ګیري تحفظ به دې نه وې، د مدرسې تحفظ به دې نه وې، دا هر څه ویل. هغه په دې باندې دستخط یې نه دي کړي، یهود او نصوارا ویل لکه د ترکو او د مصر درس ختمول غواړي، پټکي او ګیره او مدرسې مدرسې پوه شوې، ویل دا د مولانا صاحب په خاطر دي. نو ما خو میډیوګانې نه وې کتلې، میډیا ته خو زه خو میډیا ما بزانه بس خیری کړی دي، دا ټیک ټاک مې کتو بس دی کې به ملا صاحب راغی وایي دغې عملې مې ورکړي، داسې دستخط یې پرې کړی دی او هر څه یې خرڅ کړم. زه به دې ډېره ماتې غواړم، محمد زمان قاري صاحب ډېر شکریا ادا کوم. بل احسان خټک صاحب، احسان خټک صاحب زما دوست دی، او الله دې په خپله دوستانه وګرځي، الله دې خپل دوست وګرځي. هغه ما ته دا هدایت سوال وکړ او دا نصیحت یې ما ته وکړو چې قلاشه ته دوا اوسې کې پروت یو فقیر بنده یې دوا کوه د پاکستان حکومت ته. زه د احسان خټک صاحب ډېر شکریا ادا کوم. ما نه ویل احسان خټک صاحب او محمد زمان قاري صاحب به جنت کې ملا نه بیلی، او ورونو زه په دې باندې ډېر ستومانه یم. ما نبي بچي م خفه دي، ما کور والا بوډۍ راوستله، هغې به چې نه درځم وایي زه تلم، یا چې عمرې له راوستله، هغه وایي ته به ما نه م ویډیو کې، وایي دا تا په څه شروع کړې ده، وایي زه نه درځم، وایي بچي رانه ټول خفه دي، ټول خاندان رانه خفه دي، عالمان رانه خفه دي. ورونو زه ډېر خفه یم، ما دا یو هفته ډېره په خفګان تېره کړه. نو زما دې په دغه خبرو باندې توبه وایي، زما یې د عالمانو د بیادبین هم توبه وایي، زما یې د پاکستان د ادارو د بیادبین هم توبه وایي. او زه به دې ته سوال کوم، دواب ورته کوم چې الله دې له مخه ورکړه د پاکستان ټولې ادارې چې کوم دی، دا چیرې زموږ مټې دي، زموږ دفاع او سرحد دي، سرحداتو دفاع ده، زموږ مټې دي، مضبوطې دي. نو زه به دوی له د خیر دوا کوم که بیا نه کوم، خدای زما د عبادت قبول نه کړي. زه به جمعه هره شپه به زه دوه رکعته نفل کوم. تاسو د عالمانو لفظي خدمتګار یم، د عالمانو ورونو د ټولو خدمتګار یم. او زما څه کار شو د یو فقیر بنده چې زه خیرې کوم، ما باندې چا کړي دي، هغه ته م د هدایت سوال کوم. او د پاکستان حکومت یم، الله دا کچکول تې مات کړه، یو خزانه ول ورکړي او د سوري غر پرې راوباسي، دا یهود او نسواره موږ ته محتاج شي، الله دا حالات یې ښه کړه د پاکستان، الله دا څه حالات دي، دا کچکول له تا لاس کې ورکړې ګرځي، الله دا کچکول تې مات کړه، ورکړي او د سوري غر پرې راوباسي، ته خو کولی شي تو مسبب الاسباب وسایل پاکستان د حالات ښه کړه. یو نیک شرعي محمدي کس پرا ولا دا په لاس د حالات ښه کړه، نیک شرعي محمدي او د اسلام جنډه په ودره او دا په ټوله دنیا خوره کړه، دا یهود او نصوارا هم د اسلام د جنډې د سوري لاندې را ولا. الله الله دا دواز ما قبول کړه، الله ربنا تقبل منا انك انت السميع.